د پښتو ادب دویمې یا کلاسیکي دورې ته کتنه. د پښتو ادب دویمه یا منځنۍ یعنی کلاسیکه دوره په تاریخي لحاظ د 10مې هجري پیړۍ له نیمایي څخه راپیل او د 14مې پیړۍ تر لومړیو 2 لسیزو پورې ادامه پیدا کوي. دغه ادبي دوره له لومړۍ ادبي دورې سره له هر اړخه ښکاره توپیر لري. د پښتو ادب په لومړۍ یا لرغونې دوره کې موږ د څو تنو شاعرانو او لیکوالو د ژوند پیښو او ګوتو په شمېر منظومو او منثورو اثارو بېلګې په واک کې لرو چې د زمانې له پیښو خوندي پاتې شوي، چې د پټې خزانې، تذکرة الاولیاء او نورو تاریخي اثارو او ملي روایاتو په وسیله تر موږ را رسېدلي دي. خو په دویمه یا منځنۍ ادبي دوره کې وینو چې پښتو ژبې او ادب تر ډېره د خپلې ودې او پرمختیا پړاوونه وهلي. په هېواد کې دننه او بهر د هند په پراخو سیمو کې له ځینو ملي او مذهبي جریانونو او غورځنګونو سره په ارتباط کې د پښتو ادب ډېره ستره پانګه رامنځته او د پرمختیا پړاوونه یې وهلي دي. د دې ترڅنګ د سیمې مسلط فرهنګي او ادبي جریانونو په پښتو ادب خپل اغېز ښندلی او له هغو نه د اغېزمنلو په پایله کې په پښتو ادب کې ځانګړي ادبي مکتبونه رامنځته او پوره شهرت یې موندلی دی. د پښتو ادب دویمې ادبي دورې یوه بله تر ټولو ستره ځانګړنه دا ده چې موږ د دې دورې ډېر آثار، د اشعارو دیوانونه، منظومې او منثورې کیسې، د ولسي سندرو بېلابېل ډولونه او نور په واک کې لرو. د دې دورې یوه بله ځانګړنه دا وه چې د پښتو ژبې اړیکې له نورو ژبو په ځانګړې توګه له عربي، دري او هندي ژبو سره پراختیا مومي. له دغو ژبو ډېر آثار پښتو ته راژباړل کېږي او د پښتو ادبي پانګه پرې دروندوالی او بډاینه مومي. د پښتو ادب دویمه دوره چې په زماني لحاظ 3-4 پیړۍ په بر کې نیسي، د بېلابېلو سیاسي، ملي او مذهبي غورځنګونو او جریانونو تر ژور اغېز لاندې پښتو ادبیات رامنځته او د ځوانۍ پړاو ته رسېږي. ځانګړي ستر ادبي سبکونه ایجادېږي او بیا د مخکښو ادبي څېرو او ادبي مکتبونو د رامنځته کېدو لارې چارې برابروي او تر بېلابېلو شرایطو لاندې د ودې او پرمختیا پړاوونه وهي او دغه پښتو ژبه له ګاونډیانو ژبو سره سیاله او له سترې ادبي پانګې څخه برخمنېږي. زموږ د ادبي تاریخ لیکونکي د خپل څېړنیز کار د اسانتیا لپاره دغه پراخ 200 کلن تاریخي بهیر په 2 سترو پړاوونو ویشي. په لومړي پړاو کې د بایزید روښان او خوند رضا په مشرۍ علمي، ادبي او تصوفي عرفاني نصیحتونه راځي او په دویم پړاو کې خوشحال خان خټک او د هغه د کورنۍ ادبي غورځنګ، مان بابا او د هغه د ادبي عرفاني لار پیروان او همدارنګه د حمید او شیدا د نازک خیال مکتب پیروان او لارویان شاملېږي. تر کومه چې خبره د دې دورې د پښتو نثر په پرمختیایي پړاو پورې اړه لري، ویلای شو چې د دې ادبي دورې په لومړي پړاو کې موږ بایزید روښان په پښتو ادب کې د مسجع نثر د بنسټګر په توګه پیژنو چې پر پیروانو او لارویانو سربېره مخالفینو په ځانګړې توګه اخوند درویزه هم د هغه د نثر لیکنې لاره تعقیب کړې او دغسې مسجع نثر لیکنه په پښتو ادب کې عامه شوې، ښه وده او پرمختیا یې موندلې ده. د بایزید روښان خیر البیان او د اخوند درویزه مخزن الاسلام د مسجع نثر غوره بېلګې دي. وروسته د دواړو لارویانو پیروانو په نثر لیکنه کې همدا لاره پاللې، خو د دوی ځینو پیروانو د بېلګې په توګه ارزاني خویش کې روښان پیر د عرفاني افکارو او نظریاتو په تشریح کې په پښتو روان نثر هم یوه رساله لیکلې ده. همدارنګه د بایزید د بل لاروي علي محمد مخلص هم یوه عرفاني منثوره رساله په لاس کې ده چې په روان نثر لیکلې ده. د دغې ادبي دورې په دویم پړاو کې د خوشحال خان خټک په مشرۍ د خټک کورنۍ کې په ساده او روان نثر لیکلي او ژباړلي آثار د یادونې وړ دي چې د پښتو نثر د ودې او پرمختیا په بهیر کې یې ارزښتناکه ونډه لرلې ده. د خوشحال خټک بیاس په نثرونو سربېره چې بېلګې د افضل خان په تاریخ مرثیه کې خوندي دي، دسترنامه د عبدالقادر خان خټک ګلدسته چې د سعدي د ګلستان پښتو ژباړه ده، د ګوهر خان خټک ژباړلی سیرت قلبستیر، د افضل خان خټک تاریخ مرثیه او د عیار دانش خلیله دمنه پښتو ژباړه د دې دورې د پښتو نثر غوره بېلګې دي. پر نورو ادبي ښېګڼو سربېره د نثر سادګي، رواني او وګړنۍ محاورې ته نږدېوالی یې له مهمو ځانګړنو څخه دي. په همدې ادبي دوره کې د هوتکو د واکمنۍ زمانه 1119 هجري قمري څخه تر 1150 هجري قمري د پښتو ادبیاتو د ودې او پرمختیا یوه زرینه دوره ګڼل کېږي. په دې دوره کې پښتو نثر چټک پرمختیایي ژوند کړی دی. د مولا نور محمد غلجي اثر نافع المسلمین چې د مخزن الاسلام په سبک په مسجع نثر لیکل شوی او د محمد هوتک پټه خزانه د ساده او روان نثر غوره بېلګې دي.
احمد شاه بابا د واکمنۍ او راوروسته د ده د اولادې د واکمنۍ په کلونو کې هم پښتو نثر په زړه پورې وده موندلې ده. عبدالله فتوای احمد شاهي د خان علوم د احمد شاه بابا د اشعارو پښتو شرحه او د پیر محمد کاکړ معرفت الافغاني د دې دورې د نثري اثارو د پربیلګو په توګه یادولی شو. پښتو ادبي تاریخ د دویمې یا منځنۍ ادبي دورې په وروستیو کې د نوي او معاصر ادب د رامنځته کېدو لارې چارې برابرې شوې. لیکوالانو او شاعرانو د خپلو اثارو په تخلیق او لیکنه کې د عامه پوهاوي او خلکو ته د خپل پیغام د ښه او ژور رسولو لپاره داسې لارې خپلې کړې چې د پښتو له کلاسیک ادب یعنې نظم او نثر سره یې ژور توپیر درلود. د همدې دورې په وروستیو کې لیکوالو په نثر کې د مفاهیمو په پیچلې او کړکېچنه بڼه د بیان او افادې پر ځای ساده او د ولس محاورې ته نږدې لاره خپله کړې او د پخواني مسجع او متکلف نثر لیکلو پر ځای عام کلیوالي او ولسي اصطلاحات، محاورې او متلونه په خپلو نثري لیکنو کې کارولي دي او هڅه یې کړې چې خپل اثار د خلکو د پوهونې په موخه د هغوی په ژبه ولیکي. د دې ډول اثارو په ډله کې د بیلګې په توګه د نور محمد نوري، غنچه روح، د مولوي احمد پښتوګنج او ادم خان درخانۍ نومونه اخلو.